داخل قرآن قرآن عظیم شان دے داخل قرآن قرآن عظیم شان دے داخل قرآن قرآن عظیم شان دے رب نازل کرے پا نبی آخر زمان دے داخل قرآن قرآن عظیم شان دے داخل قرآن عظیم شان دے رب نازل کرے پا نبی آخر زمان دے داخل قرآن عظیم شان دے داخل قرآن عظیم شان دے وی سوچ سر ماہم تلاوت دے قرآن کوي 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 ون خدای په بدلی ورکړي الله ډېر رحیم رحمان دے داخل قرآن عظیم شان دے داخل قرآن عظیم شان دے رب نازل کړي په نبی آخر زمان دے داخل قرآن عظیم شان دے داخل قرآن عظیم شان دے راشد قرآن نزان خبر کتا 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 سو کتاب دار ورور دغه مسلمان دے داخل قرآن عظیم شان دے داخل قرآن عظیم شان دے داخل قرآن عظیم شان دے رب نازل کړي په نبی آخر زمان دے داخل قرآن عظیم شان دے داخل قرآن عظیم شان دے یا که ناظر او ترجمه د قرآن کوي یا که ناظر او ترجمه د قرآن کوي یا که ناظر او ترجمه د قرآن کوي ځانتنا خبر کدا درب کل فرمان دے داخل قرآن عظیم شان دے داخل قرآن عظیم شان دے رب نازل کړي په نبی آخر زمان دے داخل قرآن عظیم شان دے داخل قرآن عظیم شان دے یا اکڑا خدمات یا اور په ادب رورا یا اکڑا خدمات یا اور په ادب رورا یا اکڑا خدمات یا اور په ادب رورا نشتو دوکا زمون دشمن ګر شیطان دے داخل قرآن عظیم شان دے داخل قرآن عظیم شان دے رب نازل کړي په نبی آخر زمان دے داخل قرآن عظیم شان دے داخل قرآن عظیم شان دے داخل قرآن مثال لري دنیا باندې داخل قرآن مثال لري دنیا باندې داخل قرآن مثال لري دنیا باندې وای داخل قرآن مثال لري دنیا باندې د چا سينو کې پروت د قرآن حافظان دے داخل قرآن عظیم شان دے داخل قرآن عظیم شان دے داخل قرآن عظیم شان دے رب نازل کړي په نبی آخر زمان دے داخل قرآن عظیم شان دے داخل قرآن عظیم شان دے سوکت الخدمت کے ذل جلالا وی سوکت الخدمت کے ذل جلالا سوکت الخدمت کے ذل جلالا وی تو یکی کامیاب کداغا ہر یا مسلمان دے داخل
قرآن عظیم شان دے دا کل قرآن دا قرآن عظیم شان دے وی دارب نازل کرے پا نبی آخر زمان دے دا کل قرآن دا قرآن عظیم شان دے دا کل قرآن دا قرآن عظیم شان دے وی تلکوی خدمت عالمان دا دے قرآن تلکوی خدمت عالمان دا دی قرآن وی تلکوی خدمت عالمان دا دے قرآن تلکوی خدمت عالمان دا دی قرآن وی تلکم ناتون دا فاروق سید ولی خان دے دا کل قرآن دا قرآن عظیم شان دے دا کل قرآن دا قرآن عظیم شان دے تلی کم ناتون دا فاروق سید ولی خان دے دا کل قرآن دا قرآن عظیم شان دے دا کل قرآن دا قرآن عظیم شان دے دا رب نازل کر پا نبی آخر زمان دے دا کل قرآن دا قرآن عظیم شان دے دا کل قرآن دا قرآن عظیم شان دے